शिनो मिनो शो के जमीनों सैयद रहमान शिनो से नाइन टूर ब्लैक एंड व्हाइट यू। अस्सलाम वालेकुम शिनो मामा। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मीना बखैर स्टडी मशी बखैर आले सेमु बखैर जर आगले बदगर आगले दी औ दामा शुमान उम्र आ रसे दी दी माशाल्लाह द टोन नंबर कोटे माशम औ दादा से तोरा जोड़ा औ द पास पिता से बलूची वास कट लगा माशाल्लाह तासु वास्कटे चुली बलूची अहमद गुलस्तासु बगैर टोपेम तरह की शेवेदा कोको आई लव योर वास्कट दा बाबा रखे जी हां अब तू चितले ता माने यो पड़ू नि मरा उड़ा दा गजेरा पसर स्तरगो प्लेट के बात सीधा पसर स्तरगो प्लेट के बात दी जाओ खदे ना प्लेट के खदे चिरा ले ओ नलो प्लेट के बराते दी वादा है उका हां आग बने बावई माशाल्लाह जून जुलाई के दबाने चेदा यो मेलमा नास्ते सजाद गुल सड़े बशे सड़े बशे दस सजाद गुल दस्वात नरागले दे हाँ हाँ आउ माशाल्लाह दी हम देर खराबा बगे नमुंगा वे दशनो मेनो के हमेशा मुंगा मौका वर का उटूले ला माइक दी तलाने लगे दे ले लग सात पास बदी सर खबरे को भी हाँ आउ सड़े बशे तबले बांधे मुंग सर अहमद गुल सा सूख दी अशरफ अशरफ स्टडी में शिखा जे ता तू रस्पिने ने दे छोले खा अहमद गुल सास बखैर आ गई नूर दिस सरौड़ी दी जहाज लगे तो बाया वो उस्ताजान बाया रागल वही कोको तुम बारोड रागल है वही जार वो कुर्बान जी नो शिनो मामा कदरमंदो तार डे डे सलामुना और कले वो इस दौरे से रागा द खैर खैरियत सर द जुमे अल्लाह ताला दियो कि चुनौर उम्र मुंग बाज दास खतीर शी आमीन आमीन आओ परवरदिगार दियो कि तुम जाकम कतुन के शी दी द अल्लाह ताला जो अंदिल री खल री बिल्कुल आमीन शिनो मामा नर मुंग सर नूर संदर गाड़ी हुम दी अगी बहुम राजी नन माशाल्लाह मुंग सर द दो संदर गाड़ी नूर हुम दी जी और सिंगर चे सजाद दे सजाद खुर बाप की स्पेशलिटी लरी खो सरी चकम दो नूर सिंगर आन दी अगब हम राजी अगी हम रागवाड़ खुजे में चे वाला दो हफ्ते छुट्टी करे दा आ दो हफ्ते छुट्टी करे दा जे बगा डांग रावले चरते ना ना डांग ना कोटक कोटक खैसा ओलाते वलोनी से आओ करा आओ तुसे पूरे रा पूरे दिन ला खाओ खडांग लोया दे खडांग बीर के टाल वाचो सबाबी गा के जा सबाबी गा दे ऐसे दो हफ्ते नो ते ब्या सबाबी गा जांगलो ले लेगे निशायद शुरुआत बो को दस्ता सुना आओ पस दागी बे ब्या चल सो चल मशीन मामा हमेशा ची सुक दबल कदर कवि सड़क के पूछ ची दबल कदर कवि कमा शिक्षित द पौराण सबक दगी अदया दस्तर गुतल कदर कवि गुलाब स्पिनो द बोरा पविन सुरशो बोरा गांस कंत कुल कदरी कवि मुदाम खौरी कुल विपलार की बूदी वकीरा मत यार दपल कदरी कवि तचिलाड़ी संभाल देना कलार की।
دالی رازی دار سوی تشری نو اغبیا رازی ابا نستا سکو سیت تک دالی رازی دار سوی تشری نو اغبیا سدا پیسې نه شه دا سدا جذبات ښکارې کار چې د جذبات په ځای پیسې ښکارې نه نه دا تبلې نه چې دینو دا زور زور دا سي ډوړې غور دې دلته چې دې دا سي و پسې چې دې د پینزو پینزو زره وي دا هغه د لسو لسو زره دا سي د رباب نه تارونه نه دا کومه واسکټه چې دې په غاړه دې کنه دا ټیک دې کوټه کې اغستې زه دا وخت دې دا سي خو دک خبره کوم کنه نو چې الته غشتي وي الته ها کوټه څنګه موسم خو ډیر زبردست ماما پروگرام خو شو خو خو لري زبردست الکان در سره خوشاله ډیر ډیر څنګه باندې خوشاله راغله لس لس زر د تارونه چیرې لینر غانې ډیر مزدار ویل نه ماشاءالله مړه اني بس یی دومره بس ته چې پتا سسیږي نه کم دی هغه وی دومره دي شله کې د خلکو عزت نه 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 په دولت هغه دې جیب ته لاس کوي سپته دلې زه نه خدای راک بس هغه صدر پرېګ دا پروردګار دې تر رواني توار امين خیر وته پیر امين مل ملو انټروډکشن مو کو جی سلطان شاه خيسته غونډه کې سندرغاړي دې مو سره مخ کې چې نو مينو ته راغلي دې اوسل بیا ته ستړي مشي وایو من جې ډېر مننه تاسو څنګه سلطان شاه خي جوړ د خیبر ډېر مننه تاسو د ډېر مننه چې مونږ ته بیا بیا مو کرا کوي او ډېر مننه هر کله ول خپل کور نه نه خپل زید خپل کور خپل کور مې کوتي په کرے راغلی چې حساب ته نن میاشت نه شو نه نه دا د خپل کور دی خپل زید صحیح او ویټي خبر دا یو لار دی د پاره جوړ کړل الحمدلله ګرم با چې په خوا ټي وي ته تلو کنه نو ګیټ کې به هم نه پری خو سو کې چاله زی سکے خو ویټي خبر یو دا سلار همواره کړی دا فنکار د پاره اکټر د پاره چغړې راستانه سره دې جونیئر ټول سینیئر او ماشاءالله لکه سجاد ګل برا شوشینو محمدی د سوات نه بیګار اغلی دی او د وی شوق د کوئی مول نه ہے او بلدا چې شینو مینو کی چې دی فرست ټایم دی انټری کوي لګیا دی سجاد ګل سی بو ہے زه ډېر خوشاله یم استاد او د ایټی خیر دی امریکا پس ته خوشاله خیر دی زه خوشاله پدیم چې پړومبی زل دل ترالم ماشاءالله دغه سی وای خوشاله نور پدیم چې تم ولې د ډیر وخت نه به می تاسو لیدې په دې ټی وی دی شیشه سجاد الله نن می مخه مخ ولې دی نو ډیر خوشاله ډیر په ټی وی خسته کارو کو په مخ امخ شینه ما صبر کو دا ورګه سور ګم پیان دی ډیر خسته کاری د دې سیم خسته کاری دا کټیوی کې خبره کړه صحیح خبره وکړه پیسې به نشته
نکه پیسی پکی ماما بیا به میاد. یا بس صحیح خبره که. خدا پینزی سوادش پی وای. یه حقیقت خسته کردی ماما. ماشاءالله. یا الله شکر دی جدا خبری او کرا. پرون نبلا رزت نو ماده ما ملگری واقعی رزت لون ما تو جینه ویچه. سامنے تو تم ایف ایسی کی سٹوڈنٹ لگتی ہو سکرین پر تو تم چالیس سالہ خاتون لگتی ہو میں زخہ سکرین کے حد تک صحیح ہے یارا مینہ داما تم دیرو خلق ہوئے یارا سکرین کے قطعوی مشور مشور کاری ودا سی چیئے بیا خلقو تبایا کرنے ویدا خلوز بے بی جا کلی شنو اما سیدہ سیدہ جی عمر پخپلا حل وای چیز دا سو نا ولی دی عمر دی حل وای چیز دوم رب زیده دی خپوخ پی والا با تو با ہاو دا سی چل دی حاجی اکی کلا سے براغلے دی مون سرم ملما دی او دیر خوشحال دی ویدی پروگرام تعریفون اکڑی دی او وای چیز سجاد دی مون تا سد آس دا خلی غندی سی دی وای سجاد رہتا ہو رہی کو سلطان شاہ رہتا ہو رہی سر پیسل دا سپاسو چرت زیب ورگنا تا پوست کو ما سر نقد گوری خانه وی سیو یا لکه مون دوارو خبری وکی خا آقا وی وی دا کشور ده خا او زم مشرم ایده ده انصاف وکی زر ازا نبس خا خزا زند آبادی دا خوکو پا مشرم پا کشور دی بو یقد و یقد و یقد و نبس سلطان شاہ سلطان شاہ سیب سلطان شاہ شو عدب خشه ده عدب زړه قرار نه پسلګون کیږي یا پخپل راشا پجرګون کیږي اتلت ورش پخپل ورلا نور دیار سر پختون کی تولی دنیا تم دیو سڑی صفات کڑے تولی دنیا تم دیو سڑی صفات کڑے اس پہ صفت نہ مڑے دما ہاں بچے سبے دخائے اس پہ صفت نہ مڑے دما ہاں غن سڑی زما پہر سکے غیبت کرے ہاں غن سڑی زما پہر سکے غیبت کرے پیو سورس کی سمرا و محبت کڑے دے ما پیو سورس کی سمرا و محبت کڑے دے تولی دنیا تم دیو سڑی صفت کڑے دے تولی دنیا تم دیو سڑی صفت کڑے دے
ددی کوسینا صبر دل زما تو وسان دی ددی کوسینا صبر دل زما تو وسان دی گنی یارا نورا تہر وقت نصیحت کرے گنی یارا نورا تہر وقت نصیحت کرے पयो सूरज के सुमरा व मोहब्बत कड़े रे मा पयो सूरज के सुमरा ए मोहब्बत कड़े रे पूरी दुनिया तन दयो सड़ी सी बात कड़े रे पूरी दुनिया तन दयो सड़ी सी बात कड़े रे अलकदमा दड़ करारावले करारावले मोहब्बत पमान सुपुहीगी समार किद मोहब्बत पमान सुपुहीगी हाग खुजवन हम यो पलुई मुनाफिक अकड़े रे हाग खुजवन जम पयो मुनाफिक अकड़े रे मा पयो सूरज के सुमरा वो मोहब्बत कड़े रे मापयो सूरज के सुमरा वो मोहब्बत कड़े रे पूरी दुनिया तम दयो सड़ी सी पकड़े रे पूरी दुनिया तम दयो सड़ी सी पकड़े रे यो सलिच सु सुनत शिदनना यो सलिच सु सुनत शिदनना नूसी दसड़ना नूसी दसड़ना ए नूसी दसड़ना दड़ी रुख कुलो दखाए सना दिवी साबिरा रुखलो दखाए सना दिवी साबिरा खूब गजल के दे दखपल जानान सिफत कड़े रे खूब गजल के दे दखपल जानान सिफत कड़े रे मा पयो सूरज के सुमरा व मोहब्बत कड़े रे मा पयो सूरज के सुमरा व मोहब्बत कड़े रे पूरी दुनिया तम दयो सड़ी सी पकड़े रे पूरी दुनिया तम दयो सड़ी सी पकड़े रे पूरी दुनिया तम दयो सड़ी सी पकड़े देर खास सुल्तान शौताले पकार जुदा दी गाने नमक के लिए चाहिए डेडिकेट टू मीना शम्स बिकॉज दाग वही कहना बेवकूफ तो ब्लेवन तो बगा दा टूलर सुन पमा क्यों कहना जान बेवकूफ जोड़ा करे टूलर दुनिया ते पे दियो इंसान अला अकल इस दकई छे डगर ओखरी शागर डगर ओखरी और अप्रूजी नजर आ रहा सके रा प्रयोग खने माती टूला रा प्रयोग खने ना ना दास और देर खलक रा प्रयोग ते ख्याल साता कना खटी बिबारानो देर ख साबिर शाह साबिर से वो कुबल बिल्कुल देर ख खस्ता शायरी और देर ख तरीके से रता सुन मिला تاسو د ډاډ ډیره مننه چې موږ د داس خسته و خام خابه ډاډ د خوفن دی مننه الکه ته موږ د تارون په سین خدې ها ها الکه ته وای کړه تا د شینو مينو مس کړه د دوه هفته لړم ور پسې کوګې دو کوم دی ته خو هسپتال ته نه وته لکه چې ما ته ویل چې راځه شاید زلخ وکښو نه یاره خلک راته کول نه کول کنه ها یاره تا مې سکو ته نه مې راځه
تاوتی نه زپره پروگرام در راغلی نه پس در غټول نه راغلی تاوت نه وی اوم می وته کنه په پروردگار دې دنه امين راځه خیر خیره د سلامتی سره ولګی کنه وا وا خو خیره د کی یو کار دې د چې مخکی بم چې کله شو موکړه کنه به تی شاید په دوم ډیر پیسې زوی جدي وی زکایلی جوړم نه مې کمې ویلې جوړه نه دې شاوی جدي وی هغه چې کوم برازی هغه نه جوړم نو زما په خیال وسم جوړ دغه کار کې کنه خیر خیریت دې صرف دومره مهرباني وکړه چې شوغه جانو ټول تلې راغلی صرف دومره مهرباني وکړه موږ ته پټه نامه خو خیر ولې موږ ته خو له موږ جنج د کراچي تیار کړو خو هغه بديني ملار کې کیسه غړ وډ شو کنه جی ډیر خسته غزل دی ویلو صابر شاه ډیر خسته انسان هم دی خسړې دی او سجاد به ز سواد نه راغلی مته شته پیر غنی هم رسیر وړي دی وزایم چې یو بریک بوالو خزر او شاید ملنګ ته خاص څه وي بریک ورزو شي بیا واپس راځو او د مینې ګړ مل کی تا سر سنم داغه پښتونستان دی الله دې سلامت لري جی د بریک نه پز شنو ماما د توای هر کلی شنو ماما چې کوم د سندرغاړي د دې معرفي به مو کوجی مو سره د کوهات نه راغلی دی خلک وي د کوهات امرود خيستوي او نن به आवाजونه ګوري چا आवाजونه سمره خيستوي کنه شنو ماما جو زم د امرود نو आवाजونه نه دی پخپل خيسته دي خواغه خلک دي خواغه خلک دي ساده خلک دي ډېر نخري نه دي د شنو ماما او د یو نامه د جی شریف فرخر صاحب د دې ته هر کلی وایو السلام علیکم سلام مشه سلام مشه سلام مشه ته وای شنو منو شو کې او دبل نامه د جی عدنان غزل صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې جوړی ټیک ټاک الحمدلله جی تاسو شنو منو ته د خستا سړم باندې زل دی جی روم باندې زل مخکې کتلې ده شو شو خو ډیره ګورو جی خو بس اول بیزل راغلو څنګه راغلو اوري اول زل راغلو خو په اول زل راغلو ها ها او تاسو جی فرخدرو سمره وخت نه ګوره تاسو دغه مایک ولې دغه خبرې وکړي جی دغه خبرې کوي ډیر ټیم نه ګور د شاید ملنګ خندا انداز د خوختې کو زمو د شینو ما مګب شپ ته کو دا هم جولیا د خوخی دي ټول ماشاالله ټول د خوختې خزا ویری ګډ ویری ګډ ګور زنګنګو کې او شفیق دې شفیق الله دې ژوندې لري ټول ما غشان دې زه واسه نه شفیق تو ګور نس دې واسه شینو ما ضروري نه شفیق نه دي او یو دغه دې ماشاالله لام خوشان ساته ډیر مهرباني شکریا څنګه چې زموږ د سواد ملما سجاد راغلی دی ورنن فلیورز دي نو نو سلطان شاه تو ګورا واټ او سلطان شاه ورته څه کوم ځای سره پیښور سره پیښور او دا تازه تازه د بلوچستان واګانی راوړي دي ځان سره نو نن د سی مکس فلیور چې دی ناست راته دي موږ سره نو زه مول بو سجاد لبل نو ور کو بیا بدیل را شو سم خیال دي او سجاد د سجاد زستا دغه چې راځي چې سجاد نه جی یخیش پیدا دسمبر واوری بادونا زړونری جی
شگو کمرنا دا پلی چمو دا چای خی سرنا ممبا وجنی ام دا خپل محبتنا سپیزای سرزان ارزان مویشی دازم والا والا ضرورتنا خوشبوئی استاد خبرو دویم نمدے دل پرشن روان رشپل لبزنا دخپل قد پسور کی تسلیم نشتا دونو احسانونا نو پاک اللہ گوا دے خوخمی حسن دن اشنا دے خوخمی
دا مرور سړی په خلاقول پکار دی نن سبا چې څوک به زړه چې څوک به سبا وري امين خبر دي ګار دی وسره توار پورې پوي شي امين دا نه کوي او چې کم خلک مرور وي نه پويږي الله دي توار پورې پوي کې او چې څوک خپي رضا کوي رشتے بارہ کے لیے لوی خبر دی خود سو پر پرشتے پوی گیم کنے شینو ماما نہ اند پر نہ دتا سو کم ٹاپک رائٹنگ کما پتہ رشکا یاد ہے رشکا یاد ہے رشکا یاد ہے تاسو چل دی مون برازو زمونږ سندرغاړي خيسته خپل غانی تیاری کړی دی نو دا ڈوئٹ سونګ دی کوي یواز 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 به کاغذ بار سره وای یواز سولو سولو ائٹم دی ناول به سو کوي اول تاسو عدنان کو ناول به تاسو चीस्ता पस्तर गुकी तमीनी नजर पाती न दे कुलिया जाना उसे हग असर पाते न दे माता दुनिया दनाई पार यारांडी रूली दल पति खबर सुमछी पैचा نو خوشحال خان فخری افغان توایا د پختنو جنو پسر دی صادر پاتی ندی چھپا اورنگ او پا فیرنگ کوئی حملی کولی افریدی سر و سغا لخ کر پاتی ندی وحیمت کوا خواری کوا پنرائی کوا وحیمت کوا خواری کوا پنرائی کوا چوند حق تا زندگی کوا چوند حق تا زندگی کوا پنرائی کوا تنورو پچی ملگا پخپل جنت لارشا تنورو پچی ملگا پخپل جنت لارشا اے تخپل جنت لارشا و صحیح مسلمانی کوا پنرائی کوا صحیح مسلمانی کوا پنرائی کوا پس کوا پپٹئی کوا سما سر پس کوا پپٹئی کوا اے پپٹئی کوا
पसंदीदा और मिल गई दिले पसंदीदा कली
Thank you.
ويستا چيو كما زين شهي ده نه دي ويلي ساش ويستا ايش كلام سوداي مازغه خراب تا سودو وي چ تا سودا عدنان سندر سنگ اولگه ده عدنان غزل سي عدنان غزل خدير خو ها اغه بيس كو او دو چت لڑکول وغه اواز ډیر خسته ولګي خو تاسو سوي بریک چې سشي جی او زیب افریدی دا جی او رنگزیب افریدی سیب جی ام پی ټی وی پشاور جی ام پی ټی وی سلامونه را ستوري دي او و چې دا زما بچپن دي دا بالکل دا غی زوانی دا اورنګزیب افریدی سیب تاسو چې دینو د تاسو زوانی دغه دنن موږ را پیدا کړی دا او چې چا چا اورنګزیب سیب سره میټینګ کړی هغه ته پته لګی چې هغه دا سی تاسو ته لپیټه تلې پاکستان ټلویزیون ته کله چې لاړ شي دوباره اورنګزیب افریدی سیب سره ملو شي تاسو ته خپل فیوچر ښکاری او جی ورته وایز تاسو کار وره ما کې دې څه پیسې ولسی کنه بالکل جی شنو ما ملګری ناس جی سودیس او امی او داغي خور بیبی ناس سلامونه را لګلی دي وی شو خسته ده ان نایس ډریس ثانک یو سو مچ احمد ناستے عبداللہ ناستے او چدی داغي نور نه خويند ناستے سلامونه را لګلی شو ډیر زیات کوله دا ثانک یو سو مچ ډیر زیات مننه د شو کتلو لپاره وی تاسو میسجونه نوایي جی موسم دا دی وی عثمان افریدی ناستے وی شو ډیر زیات خوله دا او سلامونه په ماره لګلی په تاسو باندې سپیشلی سجاد ګل تاسو له سلامونه را لګلی وعلیکم السلام اعظم وارډروب کې دی ها اغه سلامونه را لګلی دي او زما بچو دا پروگرام ډیر خوخ دی او ملستا زما غواړو رازا رازا دا پیسې بزتار نه په پنځ پنځ مخلم هغه تلو لک دا سکارو شان ملنګ ورختا شوی دا لک سکارو نه کار نه هو ولې زوس دي ته چې سکارو هلو اسلام علیکم په خې دي شنو ما جی اسلام علیکم رو رسو کو دا کم زنه وعلیکم السلام فرما جن سر وزیر دا شمالي وزیرستان نه جی هر کله دا ته وایو ګلونو ستړي مشي څنګه خې خیر دی او تیری خدا څنګه چینه مینو خیر دی دا الله دې آباد لره الله دې خوشاله کا کلی کې خیر دی بچی ټول خدي ا منه خیر کې دې باران یې هم وکړو او باران د الله رحمت دې او خوشو او تاسو سره دا ماشومان چې د دوی نمونه باندې کړو بلنو کای لړو منې ګیم کای دا دې ماشومان نمونه واخلا چې خوشاله شي دا یو صادق دې خاجه او ایتلی ها اې د خپل بچو نه وایي او یو بډی دار سره خاجی خا ویدی زا او جبران خا اچھا ماشاءالله او نور د خدای دې کا ساندې غون خو دې ته یادوم ګرځي ورستلای دا غزاو یا چې دا نور پریک دا خو بیا ډیریږي کنه او ټول دا مسافر ته سپیشل سلام دی وعلیکم السلام ډیره مننه سلام نو دا تکي ډیره مهرباني شکریا جی او شنو ماما فرمایش دې نو را روان د ټول د پاره دی خوای چې سلطان شاه صاحب دې راته یو بل خسته خپل سندره او چې داسې لکه ګرم غونډې چې وسره پانه سم سم نه به پاسي نه چې پانه سم مسخان وصال صاحب یو لوبه دا هغه آه راځي راځي چې خوندې راځي جی زی ملګرو تیار شي अलतराया दे दे जाना नतराया दे दे अलतराया दे दे जाना नतराया दे दे गली के ननवारे वारे दे व्यापन अख्तर नो जाले दे वतराया दे दे जाना नतराया दे दे अलतराया दे दे जाना वक्त गुलनो गुलनो तरनते शो वंद रंगनो रंगनो तरनते शो वक्त गुलनो गुलनो तरनते शो वंद रंगनो रंगनो तरनते शो वनु तप्रिवते वरखते वनुत प्रेवते वरखते तराया दे दे जाना न तराया दे दे लतराया दे दे जाना न तराया दे दे
مسافر دی بس په جړه باندې ما دې لګ خو نه جړې نه جړې ولې نه جړې چې پیسې و سره خدا کو جړې دی دی نه جړې نه دا خو مسافر نه ولې جړې جړې با ولې با جړې نه ولې د خپل ورو ورو خويند نه مور پلان نه د رغت تور سره نه لګ کار باندې کوي روزګار باندې کوي زه دا ما تور سره ته مناستي بل کار باندې بل پښ مې نه جوړ صرف تور سره بل پښ نه ولې واده کولو یعنی هیڅ ګوره په خپل دود ولي او بلته وي ولې واده الله دې هر چاله و سر کې چې سلور او شپګه و ته ونه ضرورت نشه دا وس چې الله چاله نو ورکی بس دا یو یو ډیر د خپل نه یو ډیر ضرورت نشه سلطان شامل تم یاد دې تم تا چرې په جون کې چا سره مینا کړی دا نو ورګه سور خې انسان دی او کیږي د مور سره مینا کیږي دا نه نه دا سیاسي خبره کوي تاګه ته مو ځا خو مو ځا صفا خبره کوي د مینې غصور انګونه وی کنه ارچا سره مینې اوس کومه ده شاید ملنګ نه تاسو کو کنه نه خو خیر لیست خو سمه ته معلوم دي چې څومره دي کنه هغه د یونیورسيټي هغه بم نه یادوم کنه خو دومره ډیر دي ریسنتلی ویچ ون یاره په لاله ولا څه بشتره دا چې خو را باندې ډیر خلک ماینده هغه ته چې په ماین وی دا هغه پښتونستان دی دا هغه پښتونستان دی جی جی شي نه خلک ته پونه وی چې وی بیا ته نخ به مالې دا په معنا وی دا څه دا حقیقت ته خبردار دستک سوی سوی ته په دستک نه دستک نه دستک دستک ته سوی وروره
دا صحیح وای نه د دې په دې دا د مسکراهټ کې چلو سلاسه چلو پکې دا غلګ وخت نه لاسه ماته ګوري سجاد ګل ماته ګوري سواد دا که وخت نه سمه که سوچ کړي چې دې په ټي وي کې دومره غټ غټ ته دې په مخامخ نه ول داسې دې دا څه داسې بل دې څه سوچ کړي دې دا بریک دې سوچ کړي چې بریک وای دا دې د مینې بارکې د مینې بارکې به خبره کو د بریک نه پس د بریک نه پس خدا سي مینې مظاهره چې مینې مینې چدو کا پکې دي یعنی رباب بند نه ورو خاص سندره وبته نو سې شي شاید په دمه ورسه یو غم بدر Oh, oh, oh.
ورس او موسیقار سیب ډایریکشن او ډایریکټر سیب موسیقار دا आवाज د چاو دا د سجاد ګل سیب نه نه اوریجنل आवाज د چاو دا چا ویلو ورګه صبر کوي صبر کوي یو استاد دا چا ویلو دا هم په خوا په کې سټ کې ورېدلې د आवाज د چاو ما د سیب ګل نه ورېدلې نه نه غلط شو او خو دې خټي چرته دي صبر کا عبدالرحمن اور اصلي आवाज دا خو عبدالرحمن اور او هغه ډیره خسته ویله و تام خو ویله دا د تخلص جوړ دا تخلص اور نو هغه دا سندره ویله و مونږ واړو واړو ریډیو نه بل سندره کوي دا او ډیر خوان به کول ډیر مزیدار هغه وازونه مخو صادونه مخو اوس هم خده دا هغه ډیره طریقې سره ویله و او تام ډیره طریقې سره ویله الکان خواري الکان خواري کوي او نورم خواري کوي ځکه خل نورم دي کې دي هغه نکار برای څنګه سلطان شاه سره خواري پکار سلطان جان سے بیخی غلے ناستے اگر وینن دومره ډیر کسان دی زمان نمبر پکې راځي نه ټلیفون زما خیال کال راغله دي هلو السلام علیکم السلام علیکم ماما څنګه په خیر زلمی استړی مشه په خیر څنګه ځوانه خیر دی تاسو خیر ماما لخپل نمبر را ته معرفي وکي او د کم زنم رنګ کړي دي داود جان خبر کوم درځلونه او داود جان دې تل مړه باد یو جون دې دي رزړو کې خیر دې مټي څنګه ده پروگرام بارہ کے سنگ دے پروگرام جی پڑھن دیل ما کال کڑے ډیر زبردست پروگرام دی جی تاسو را پروگرام کوم نه قضا ته داود جان الله دې بال لرا خپل جی تاسو مې نن د باندې سنگه لګی ته خور غوري پروگرام خو نه نه پروگرام سنگه دی چاته جی جی اورا مې ته خو پروگرام غوري خو نن والا شو سنگه دا والا غوري نه دا خو ته نه جز ګټه ټي وي کولو پر خې دی او دی غواز ریپیټ کیږي دا یو ډیر مهرباني رزړو کې الله خوشاله ساته چار ځکه امين امين د رزړو مټیم ډیر مزدار دی الله دې آیت خیال کاو الله دې آباد در خیال کې وته نه بس دا سیدی دا سې کوم چې شاید ملنګ نه بم 100 روبیا به ټپی وي شریک باندې به ټپی هم چې دې تاسو ټولو به تیاری کړی وي ها شاید ملنګ دغه لکانم تیار نه استي نن ټپی به خګنی کیږي نو ټپوله به ټایم لګ زیات بیا ورکو زګه چې سلطان شاه دې سجاد بم پکی وي شاید بم وي تاسو بم یې نو ټپی نن ډیر غنی دي کنه نو شاید سورو س دا س دا ز سې زو اچ اچ بار شنو ما اوري دلی نه ها اوري دلی نه ځا
ډیر خسته خسته سندرې تاسو اوره ملګری نورم ډیر زیات ته چې کوم ناس دغې نډیر مې چې یو میسج بار بار راځي اسلم اوان همدرد صاحب چې دغې ناس دغې پروګرام ګوره غوې شو ډیر خسته ده ټول ته سلامونه را لېګلې دي او واپس چې دې سوک شو یوسف خلیل دغې هم سلامونه را لېګلې وعلیکم السلام چې کوم نمونه پاتې شي فیسبوک والا غي مخه پکېږي ټپې به هم وایو خو زم چې تاسو په شریکه یو خسته دا سندرا یا چاربیتا یعنی مکه چې څه هم یا څه لکه دا سی کنه راځي چې وګورئ सुमृति स्वानी राका खुदाया दा सपली वंतु की दिखानी राका ओस बवसर अलवतो लखा मखावाड़मा पसमक शुम जज्ब दे आसमानी राका ताची शान कड़लूर बल्ले वने देखूंगा ताची शान कड़लूर बल्ले वने देखूंगा याद पमीना वो खंदल्ले वने देखूंगा याद पमीना वो چوکې ټایم کم دی ټپوله ورزو سنگ وډم باندې زلم او سنگ د ټوله کېدا ډیر مزه وکړه او ډیر ښه پرفورمنس تاسو خپل د کومر ګری دی دی ډیر ښه او ډیر خاموس کی خوګه او مو مخکې نام د دې چینل ډیر زیات شوقین یو ډیر زیات ګورو او ډیر زیات فن پکې دی چې غپم ور سره وي او موسیقي ور سره وي ارڅ خوګه ولې او خو تا خپل आवाज سره ډیر خواري کړی دا ډیر زبردست आवाज आवाज چټول شي بالکل ډیر خو تام
سلام آباد لرا ہر کل لرا شئی ہر کل کلم چیز لکھی گئی آصف یوز عزیز سیف تاسو ٹیلیفون کوئی انشاءاللہ تاسو برازی انشاءاللہ اگر سواد میلما سجاد سنگھ دتو لگی دا سوے زخم ډیر زیات خوشاله ما ها چې دا چینل د پښتو د پاره کار کوي جو د پښتو ثقافت د پاره کار کوي بشک او څومره خلک چې پښتانه دي څومره پښتانه وسدا دا د غي د پاره دي میلمانه استادانه وري دا غوی د پاره دوی راغلي دي زه په خپل سواد نه راغلی ما خماشه دا استادان څه د کوټ نه راغلی دي خاص تعالی دوله راغلی شنو الله دې بال را شاید ملنګ استاد دې دوله راغلی خوشاله ساتم میڈم نے دھولا را گلی او خوشالی پخپلم د پختو سره مینا دا شوس می ماسٹر پختو وکړه خماشه پخپلا ډیر ډیر سجاد مزه دوه ورځې ژوند دی خېتی رول پکار دی سمینه تی رول پکار دی یو بل سره مینا پکار دا ژوند خولې دی په مینا محبت تی رول غواړي زګه چې دا دنیا د مینې د سر نه آباد شي دا او په مینا تی رول پکار او په مینا تی رول جی سلطان شاه دې بارکه سوې مینا بارکه نه ژوند بارکه ډیر خ پروګرام شو او ډیر خوند مو ته واغ وسو نوی نوی ملګری مو پکې واوریدو ډیر خ کلامونه مو پکې واوریدو ستاسو ډیره ګټوري خبرې مو پکې واوریدې میسجونه مو پکې واوریدو ډیر خوشاله شو او چې کلم راغلی نو خوشاله سره واپس تلی او نن بیا د خوشاله سره واپس راغلی الله هم دغه شانتي لرا او الله دې دا خیبر ستاسو دغه سی ودان لري امين سره ستاسو د ودانې لکه چې تاسو یې نو خیبر آباد دې او چې خیبر وی نمون ټول په آباد یو الله دې مون ټول آباد لري بالکل شنو ماما هر چینل ته خپل خپل سره سي دلي دا الحمدلله مون په دې خپل سره خوشاله یو الله تاسو خوشاله ساته بالکل جی اجازه پالو شنو ماما او په اخر کې به د مسافرو د پاره خصوصي ټپی وي نو جو ام چې په شریکه باندې شو نو زیات بخوندي هغه جوابي ټپی کو راځي یا هغه مکس ټپی راځي سرو کې هم پکې شاید ملنګ چړل کیږي او د زموږ د ټیم ډیره زیاته مننه چې کوهار یو سنگر راشي نو دی وسره موسیقي ډیره ایمانداري سره او ډیره پراپر طریقې سره کینو ویل دین دی زبردست جی څنګه د بشرانو ډیره مهرباني شکریا زموږ د کیمرامینانو سمره چې الله دې ابال لري د اسف یوسف زئی صاحب د زکی رحمان صاحب د ټولو الله دې ابال لري زکی رحمان صاحب پکې سوما ده خیر دین څنګه نه دا هغه پکې سوما ده خود دې کور کې نه وی ښه ده ښه ویلو ده ښه ډیره مهرباني ښه ډیره زې چې ټپی وو زازې ملګرو د خپل پامان ډیره مهرباني شکریا مخشولا بدغم نصر بینا
شنو زبدستا پتم عمر تی رو ما او ستالو پتم دی کفن شی او چه تور لحدرا باندی زیڑ بل نشنا Allah di pala